بخپله د خیبر د خاورې نه وپریدا یم دا پیغام دله درکوم امید لرم چې مو د وړوکي پیغام باندې به تاسو ډېر غټ اقدام وکړو. سلامونه نیکې هیلې و احترامات قدرمندو شزوان یم ناظرین. دا پیغام مې چې کم دی د کورمې غیور عوام لدی چې د اسلام په نوما باندې او د ځمکې په نوما باندې تقریبا دا جنگ د 1990 نه راودلی شروع دی، بلکې د دو د نیکونو او د مو د نیکونو د وخت نه دا جنگ شروع دی او دا ختمیږي نه. خو د نن سبا حالات کې چې کم جنگ شروع دی دا دواړه طرفه کم قبیلې چې دي، یو طرف ته شیعه دي او بل طرف ته سني دي، دا دغه له نه دي ور خبر چې دا جنگ څوک کوي او څه یې کوي. اصل کې دا جنگ ناظرین د ډالرو جنگ دی. دا جنگ چې کم دی تاسو په خپله نه دی سټارټ کړی، دا در کې چا سټارټ کړی دی. تاسو که کنویې لګي د دواړې طرف نه کنویې هم که لګي دغه خلک وهي چې کم په اسلام آباد کې ناستي و د تاسو په سر باندې ډالر یې اخلي. بله ورځ منیر شکیر صاحب چې کم مفتي دی هغه دا بیان ورکوو چې موږ وزیر اعلی تشکیل کړو چې دغه جنگ بند کړو. نو چې کله کوواټ له لوړو هلته ډي سي سره کېناستو چې ته به موږ له پروټوکول وکوې موږ سره به هلته سې، نو هغه ووایي چې موږ له د حاله حکومت د وجې نه اجازات نشته دی چې دغو سره تلور شه او دغو له ته پروټوکول ورکه. دلته چې د وزیر اعلی زور نه چلیږي، د وزیر اعلی خبره نه چلیږي، نو بیا تاسو د دغې خبرې نه مقصد وخلو چې دا خلک په تاسو کې امن راوستل نه غواړي. مو د کورمې هیور عوام له دا اپیل دی که هغه شیعه دی که سني دی، چې کم هلته ډي پي او د اوتار دی، چې کم د ډي سي د اوتار دی، چې کم د جرنیل کیمپ دی، چې کم د برګډیر کیمپ دی، کم کرنیلون مجرون دي چې په خپلو کې سره یو بل له ټوپک راخوستي دي راتاو شو دغو سرکوري خلکو له او دغو ته وایي چې باقاعده د دغ کیمپ نه وځه، ډي پي او ته وایي چې دفتر نه وځه، ډي سي ته وایي چې ته مې دفتر نه وځه. ډي سي سیم چې کله وبوسو دا به بیا په خپله پوه شي او په خپله کې سره کېنو دا مساله حل کو، امن راولو په خپل ځای کې او تنکي ویړ کې مري. ګوره دواړو طرف ته چې کم دي تنکي ویړ کې مري. او که بیا تاسو د اسلام په نوما باندې جنگ کوو نو بیا د شیعو د سني جنگ چې کم دی دا بیا په ټوله دنیا کې خپرېدای شي. نو ما ویله دا ورکړی دو نور جنگ چې کم دی دا د ډالرو دی. نو مو ټولې کورمې هیور عوام له خواست دی که کم د سنیون دي که کم شیعګون دي چې په دا باندې کینو په دا باندې سره په خپله کې د یوې جنسې خلک یو په خپله کې سره امن راولو. نور که مونږ وګورو د نورو جنسو خلک چې کم دی هغه تاسو له نه درسي، هغه خلک یې نه پرېږدي چې تاسو کې روغه راولي. زه په خپله د خیبر د خاورې نه وپریدا یم دا پیغام دله درکوم امید لرم چې مو د وړوکي پیغام باندې به تاسو ډېر غټ اقدام وکړو. والسلام.